مورنۍ ژبې ته د عقیدت پیرزونې لکه خوشبو به یې خورو مدا مې عهد کړی لکه خوشبو به یې خورو مدا مې عهد کړی د مورنۍ ژبې خدمت په خپل ځان فرض ګڼم لکه خوشبو به یې خورو ما دا مې عهد کړی د مورنۍ ژبې خدمت په خپل ځان فرض ګڼم څنګه چې نورو ژبو ځای موندلې مخکې تلي داسې به ستا د پرمختګ دپاره هڅه کوم دلته چې ټول نصاب پښتو شي نو خوشحاله بشم دلته چې ټول نصاب پښتو شي نو خوشحاله بشم څنګه چې انګریز ته ټول نصاب په انګریزۍ کې راځي ځکه خپل ځان واخلم قسم دی چې خپل ویاړ ګڼم کرانه چرته څوک پوښتنه کړي چې کم سبق وی اکثر له یو نیم د پښتو دشمن دا هم وایي چې مړه پرېږدی د پښتو نه بلا څه حاصل کړئ ډیره خفه شم خپل ځان به کلک پښتون بولي خو نه یې لیکل د پښتو زده وي او نه لوست کوی شي که بل پښتو وایي نو هم ورله پیغور ورکوي چرته کې ساینس وایه مړه چې ډاکټر جوړ شي د مورنۍ ژبې دښمنه داسې نشي کېدی که یو انسان د مورنۍ ژبې ډاکټر جوړ شي نن اباسین چې د خپل نوم سره ډاکټر لیکلی یا خو به ولي یا پښتو دې بام ته ورسو ته به ساینس ووایې منم ته به ډاکټر جوړ شې ته به د ګل پښتونخوا هر مریض نفیس واخلې دغه غریب اولس به اتروړې او ښه به نشي ستا د پښتو تاریخ به سر وخوري انګلیش به وایي ما ته به هم وایي چې ای څه خاص مزه یې نشته ای چې په ژوند کې د پښتو انتخاب چا کړی دی لکه غني لکه رحمان لکه حمزه او خوشال دی کنن پیژنم نو صرف د پښتو په وجه د مورنۍ ژبې خدمتو که بیا مخکې ګوره ته به سپوږمۍ شې ډاکټران به ستا په سوري کیني لکه غني لکه رحمان لکه حمزه او خوشال دی کنن پیژنم نو صرف د پښتو په وجه د مورنۍ ژبې خدمتو که بیا مخکې ګوره ته به سپوږمۍ شې ډاکټران به ستا په سوري کیني نن اباسین که د غره ویره نه کړي شور کوي دغه طاقت دغه قوت ورله پښتو ورکړی ای مور او پلار دواړه پښتانه لرم دا نشي کېدی چې پردی ژبه زده کوم خپله پښتو هېره کړم زما بچی کنن پیدا شو سبا زده کړه کوي مونږ ورته پهل د انګلیش او د اردو نه وکړو تره ته به انکل پلار ته ډیډي ما ته مما وایا ګناه د مور د اول زده کړه د هغې نه کیږي کتاب را واخله د پښتو تاریخ د هډه ګوډه اخلاص دا اولول او دغه شعر ته فکر وکړه نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی خپله ژبه هېرول بې کمالي ده